The President of the United States. جو بایډن د امریکا له ولسمشر جوړېدو وروسته په اول وار د وفاقي حکومت د حالت یا سټیټ آف د یونین په اړه کلنۍ وینا لپاره د مارچ په لومړۍ نیټه مخامخ د کانګرس غونډې ته ورغی. په دغه موقع د کانګرس غړو چې ځینو یې د یوکرین واړه بیرغونه په لاسو کې نیولي وو هغه ته په درناوي هرکلی ووایه. نوموړي کانګرس ته وویل چې په یوکرین د حملې په اړه د روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین اندازې ناسمې وې. Six days ago, Russia's Vladimir Putin sought to shake the very foundations of the free world. شپږ ورځې مخکې د روسیې ولادیمیر پوتین په دې سوچ د خپلواک نړۍ د بنیادونو لړزولو هڅه وکړه چې ګواکې په خپلو خطرناکو طریقو به یې ټیټه کړی شي، خو روسیې ولسمشر ناسم اټکل کړی و. د ولسمشر بایډن په وینا پوتین له داسې یو قوت سره مخامخ شو چې هغه یې تمه او تصور هم نه وکړي. Ukrainians are fighting back with pure courage. د اوکراین خلک ورسره په مضبوطه حوصله جنگيږي او په لوی شمیر کې د خپل هیواد د دفاع لپاره لارو کوڅو ته راوتلي دي. پوتین یوازې تباهی رامنځته کولی شي، خو د اوکراین بهادر خلک به یې په وړاندې حوصله ونه بایلي او نه به خپل یو انچ خاوره قبضه کېدو ته پرېږدي. کانګرس ته د ولسمشر بایډن لخوا د سټیټ آف د یونین وینا پر مهال د یوکرین سفیرا اوکسانا مارکووا په ځانګړې توګه وربلل شوې وه. بایډن خپله وینا کې واضح کړه چې امریکایي ځواکونه په یوکرین کې د روسي ځواکونو پر ضد جګړې لپاره نه استوي، خو د ناتو اتحادیې د غړو هېوادونو د دفاع لپاره یې ځمکني، هوایی او سمندري ځواکونه هر وخت تیار دي. نوموړي په دغه موقع اعلان وکړ چې په سمدستي توګه د امریکا فضايي حدود یا حریم د روسو الوتکو او هوایي شرکتونو پر مخ تړي. امریکایي ولسمشر بایډن دا کلنۍ وینا په داسې مهال کړې چې په یوکرین د روس د حملې خواوشای وونه وروسته هلته نښتې روانې دي او د مارچ په لومړۍ نیټه په سرخار کیف کې د روسي توغندیو په برید کې د ټلویژن برج یا ټاور په نښه شو چې تر هغې وروسته د یوکرینیو ټلویژن چینلونو خپرونې ودرېدې. روسي ولسمشر ولادیمیر پوتین د فبرورۍ په 23مه په یوکرین کې د پوځي عملیاتو اعلان وکړ او ویل چې مقصد یې د ولس محفوظ ساتل دي.